ਆਪਣੇ ਦਿੱਤੋ ਵਾਰ ਉਹ ਤੋਂ ਉਸਮਾ ਸਕੀਨ ਹਸਤੇ ਚ ਕੇ ਜ਼ਾਨ ਰਾ ਬੰਦੇ ਡਬੇ ਤੇ ਕੋ ਟਰੱਕ ਤੇ ਬਿਆ ਉਹ ਖਤੇ ਦਿਲ ਤੇ ਕੇ ਦਾ ਦਸਤਾ ਸਹੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਲਾੜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਲ ਮਰ ਖਲਕ ਤੋ ਹਰ ਕਤਲ ਹੈ ਕੋ ਦਿਲ ਟਰੱਕ ਤੋ ਉਹ ਖਤਮ ਨੂੰ ਤੇ ਚਾਲੂ ਅਗਰ ਸੁੰਦਰ ਖਟਕ ਦੇ ਸਕੜਾ ਅਗਰ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਸਕੋ ਅਗਰ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਸਕੋ ਹਰ ਸਭ ਖਤਮ ਕੋਲ ਕਸੰਦ ਨਾ ਹੋਲੋ ਯਵਾਜ਼ ਹੀ ਪ੍ਰੇ ਖੋਦ ਲਮ ਯਾਰਾ ਉਸ ਬਿਰਤਾ ਲਕਾਨੋ ਕਾਰ ਕੋ ਮਲਕਾਨੋ ਕਾਰ ਮੇ ਤੇ ਸਲੂਕ ਕਾਲ ਆਪਣੇ ਖੇ ਅਲਕਾਨੋ ਕਾਰੋ ਕਚ ਲਗ ਬਰਾਬਰ ਸੇ ਖਬਰ ਹੋਰਾ ਜਿਨਾ ਕੇ ਖੋਦ ਮਾਸ ਕਾਰ ਕੋ ਮ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਦਰ ਛੋੜਾ ਕੀ ਕਬ ਨਾ ਪ ਮਾ ਮਰਾ ਛੋੜਾ ਕੋ ਦ ਮਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗਟ ਗਟ ਗਿਰ ਦ ਬ੍ਰੀਤੂ ਨਾ ਮੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾ ਸ਼ਤ ਚਾਦਰ ਇਦਰੇ ਇਦਰੇ ਕਰ ਜੋ ਮਾ بس بیا گورا مارا مارا زان ساتا پنشمنٹ دے پچھو دے پنشمنٹ پنشمنٹ چتا سمرا مانوے 2000 دے کے 3000 دے کے 4000 تے 3000 دے 2000 دے 2000 زڑگا 2000 تو پورا کئی پنشمنٹ گورا ما سخت خپکے کی بانا گورا دے سن چکے دے ٹول مر گرے بیا گورا سخت پنشمنٹ سخت پنشمنٹ سخت ابرو ہاں تو خوڑیر ساخ وہ چھوی والی موٹی ہوئے کچھ چل گئے ظالبا مانا گڑے وڑے بھو آیا جا تو سوے یار حقیقات کیا لکا زیاد سے چلنے با دی غلے چلو سو پلارے چلو ہم زخورا سکے چالور پینجا لاز دو لاز ٹریپو نا ہو جاتو ہم تچا چل گئے تو خوٹولا را جو کور کے پالتو ناس کور کے پالتو ناس سے نہیں مانگ گرزو را گرزو ویڈیو گانو لزو دا خو نه ده چې بس په کور کې پراته یو ناس یو موږ څه کار نه نه ماړه روزګار ولا نه ښکارو دا روزګار خو زم کوم ظالم زه و دوستان از نیم و چې ګوره زما مخ بیا هم ډک ډک ته ته خو بیخي وچ کلاکي ښه نور څه حالاتونه واقعاتونه غلط لین ته مزه کنه دا لین نه را چینج کړه غلط لین نه وا ماړه زه چا څه غلط لینونه مېړونه اوس نه لم زوس خپل ځان پور اره نه نو لند وڅواله لند خود ما نه است کټ شي لند نه مکمل تانه بجلی ته لیدا هاو کنه یار الکان عمران لاړ جن کيم ران لاړ دا بس هر دا تش کو تک نه دا هر یو یو وخت یو ټیم نمالا ٹیم مشتا و سم بیگا می پیزی بند از گولو نا وکرل دا خدا نیک بخت از مار ٹیم می ٹیمی از ما دا زینا دا دا چی لک شاندی ستا نرم شی باز بیمی سترگی مصری دی کنا سترگی رشنی دی کنا خبر اطول دا دا بیگا دا جو میش پی بلا و رازی تیرا شوی دا خپونا می زن خلاص کرده ظالی ما اشتاری که بس پروتون دوی دوی ما تاو پاکستان کا ڈیر خبر ہو رہا تو ڈیر وقت تے جب شے وی کرنا تے اے لگا ڈبل کی پلے کئی ڈبل ٹیپ او کئی ٹول ڈبل ٹیپ او کئی فل ڈبل ٹیپ پرنم چنگ 12 لاکھ پے او گھنٹا کے پورا کڑا او تو سی پورا کئی کرن لام چل وی زرم نہ دی پورا کئی ہاں ہاں والا زوم دغل تو یار چی تا وی دل تا اسلام آباد کیو مونگا خو زو خو سعودیہ کی ام نخده بنده سعودیہ کی ملس کر سعودیہ تا بدرا ولم زان سکتا نا کلینڈل برا سکے خواہ بس دا سوچ با پوکتا یالا کا مشر سڑای دا خدای نک بخت دا دوم را چوکرا چوکرا کی گی قسم دے زان دا نورا کی گی دا سنچ سباتا بلاک را کی کنا ما خو تا تا تو شروع کی ویل گل دا ما گیر دا بریتو نمی دی چرتا نور خستا والا والا الکان را ولی سا شتا دے نن سبا واڑا واڑا نہ پڑا دے زلی پسی دے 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 زلی پسی ٹماٹر اسی سن چتنی رے ہم دوی بنے شوڑا کے گم یار پڑو الکان خرچی ڈی دی ستا با خرچہ لگا نار بل ز زب پتہ کو مت غم مکوا اور بچا ایدہ خوش ما خرچی کے ظالما بیا چکے والا په ما باندې خرچې مې کوو د خدای نیک وخت دی ما د خرچو نه به بیا تنګ شو ګوره زه صرف سګرټو ډبې دوه ورځ کې وام په 18 روپۍ ډبې دی دا پاکستاني 100 روپۍ جوړېږي 18 18 نه پاکستاني غوټې 2000 روپۍ جوړېږي ها
د څه کار کې څلور بس کس نسوار اچو بس خبره ختمه. سوار ما چوما په 40 روپۍ نسوار دي پونه یې واما څلور ورځو کې او کنه زما خرچو پسې لاړ نه شي کنه بیا به کنګله پروتې پوهېږي زما د توبه ما خرچه ډېره زیاته ده بس الله یې راکوي مړ الله غفور الرحیم دی اپریدی دې سړی ته 2000 پوره کا چی پرشمنټ وکړه نو ټرک سره ټایم کې چلے ټرک خو زه ساره چلوم د ورځ د شپې خو زما چوټي یاره مسافري ډېر ګران کار دی یار کنه څه ګران کار دی مړه ښه دی چې را ورکي سړی کور کې څه شی کوي اوس ته کورې ناستې خوله دي نیولې نه چاله روپۍ ورکوه شي دلته چې رانه څوک 50-60 روپۍ غواړي درالې په یونډای کې سبا یې راواله اوس دغه ځای کې نه چا د ښې او نه چا د بدې